زبا نادر حوالی سره دا ویم چې دا اورګزو نادر دفتر هم دلته منتقل کړی دی. دو د یو ډسټریکټ په وجه باندې نن نادر دفتر کې د دوو ډسټریکټو کار کیږي. هغې وجه باندې ځایو لسته ډیر زیات ستونزو مخه دی او روډ باندې خلک چې کم دی ګینټو ګینټو انتظار کوي. ډیر افسوس خبره ده. زبا دا ویم چې دا د منتخب نمائندو تم ډیر افسوس خبره ده چې هغې نن پورې په دې باندې فلور کې آواز نه دی اوچت کړی. هغې ته دا پته نشته چې روډ باندې زمونږ خلک څومره ترسیږي او ګرمۍ کې ناستی نه کورسیان شته نه ورته انتظارګاه شته. اخیر به کله پورې مو دا برداشت کړو؟ نو مونږ وزیر داخله نه دا پر زور اپیل ده چې په ده د ایکشن واخلي چې څومره سټاف کم دی هغه سټاف دې پوره کړي. او بل سرا دی اورګزئی خپل ضلع ده، دا خو د اورګزئی خلکو سره زیاتې شروع ده چې هغه خلک کم دلته گئی پکار دی. ڈی جی نادر ته پکار دی چې هغه جو کیم دفتر کلاو کی آده کلایی کیم کلاو کی چې اورګزئی خلکو ته څه فایده ورسی اورګزئی خلک ورنه فایده واخلي. بل وزه جی دا خبره ضرور وکم چې وزیر اعلی خیبر پختونخوا محمود خان صاحب نه او انتظامیه نه زه دا ریکویسټ کوم چې مونږ ځوانان تعلیم یافته خلک چې کم دی هغه نظر انداز کیږي هنګو کې برینی خلکو ته نوکرانی ورکولی شي. وزیر اعلی صاحب او اعلی حکم ته دا ویم چې عادي حساس ادارو نه دا رپورټ واخلي چې هنګو کې څوک څه کوي او څومره کرپشن کیږي څومره څه کیږي لګیا دي. زما صرف مطالبه هم دا دی چې یاره په دې خبرو باندې د حکومت غور وکړي. اور زه اخیره کې انتظامیه مشکورې ما پلس دا چې نادر کې یو دوه درې سټاف راغلی دی هغې باندې نه خیال زمانه جی صاحب ډېر مشکورې ما چې هغې په دې بیماری باوجود هغې لیټر کړی دی او هغې لیټر نادر چې کم دی دوه درې سټاف رالیږلی دی خو هغه کم دی. او دا غټه مطالبه زمونږ دا ده چې یاره دا نادر دفتری دی سټاف ټیم پورا شي او رګزی ته دې خپل شي او هنګو ته دې خپل شي. او که دا مهاجر کیمپونو کې دی نادر کړی دی نو هغې ته د خپل موبایل وین راولي ځکه څه خلکو ته ډېر تکلیف دی. باقی څه کومه خبره مو د کرپشن کړی ده آبه زه دا ووایم چې لوکل خلک نظر انداز کیږي بهرنی خلک دلته راځي او که لوکل خلک وي نو لوکل خلکو مطابق چې مونږ ته څومره پرې هغه راځي هغه دا دي چې یاره مونږ نه ډیمانډس کیږي د نوکریانو نو هغه باندې مونږ ڈی سی صاحب بالکل اویئر کړی دی. ڈی سی صاحب مشکورې ما چې هغې مونږ ته یقین دینی را کړی دی او هغې خپل رپورٹس اکٹھا کوي چې کم خلکو حق دی آبه دې ته ملاویږي خدا دې چې په خپل حق باندې پیسې غوښتل. زه وایم دا ډېره شرم خبره ده.